أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب التوحيد ودي مبارك درسونك ونجا أخرني مسألة دا بيان ولا جي دنیا کانو خلقو د قبرونو په خوا کې و د الله سبحانه وتعالی بندگی نه کې نو به دا خو لوی کفر دی او شرک دی چې انسان د دغه نیک انسان بندگی شروع کې د هغې وجه مونږ بیان کړی وو چې ولې شریعت دا نه غواړي اوس یو ځای کې قبر دی نیک انسان دی دا دغه قبر دی یو سړی وزه دی قبر په خوا کې الله ته سجده لګوم شریعت وایي نه دلته به الله ته سجدې نه لګې دلته به دعاګانو له خاص نه راځي الا دا که د مړو دپاره دعاګانې غواړي هغه بیا جدا مسله ده نو د هغې وجه مونږ بیان کړی وو چې اخر څه وجه ده چې شریعت مونږ د دې نه منع کړي وو ځکه چې دا لار ده د شرک طرف ته نن خو دا سړی د الله بندګي کوي د دې قبر په خوا کې خو سبا له به دی څه کوي د دغه قبر والا بندګي به شروع کړي هغې چې څومره حدیثونه هغه ټول مونږ بیان کړي وو دغه باب نه فایدې هم بیا مونږ بیان کړي وي نن به انشاءالله یو نوی باب شروع کوو په دې مبارک درسونو کې مؤلف رحمه الله وایي باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يصيرها أوثانا تعبد من دون الله باب بيان دا دي كي چه دا نيكان وخلق دا قبرون وبارك دا غلو كولو دلاسة دا دين بيبوتان جورشي ندالانا لهو دا دي بندگي شوروشي دا خوازيها دا چه دا دي باب دا محكيني باب سر تعلق دي هغې کې دا وي چې د نیکانو خلکو د قبرونو په خوا کې به بندګي د الله هم نه کې اوس دې ځای کې تا ته دا وایي وایي که چېرته دې دغه طریقه کوله او غلو دې کوله د نیکانو په باره کې او د هغوی د قبرونو په باره کې نو یو ورځ به د دې قبر نه بوت جوړ شي نو د ده بندګي به شروع شي د دې لپاره یې دا باب راوړی خو دا بار بار زه وایم چې هغه اهم مسایل دي چې زموږ د معاشري زموږ د خلکو زموږ د ملک ورته سخت ضرورت دی دې قسمه مسایلو ته ځکه چې دا جاخي هلته ډېرې زیاتې دي او که دې ملکونو کې تاسو دا نه یې نو دا د الله سبحانه وتعالی توفیق او رحم او کرم دی په دې ملک باندې چې دوی ته خالص د توحید عقیده نصیب کړې ده نو الله دې داسې توحید زموږ په دې ملکونو کې هم راولي والله سبحانه وتعالی زموږ ملک د شرک او کفر او بدعات او خرافات او د هر ګن بلانې د الله پاک کې اوس دلته دا مسله بیان کړې وي غلو کول د نیکانو خلکو د قبرونو په باره کې یعنې د حد نه تېروتل لتی بوت جوړ کړي د حد نه تېروتل دا مسله مونږ بیان کړې وه د تېر شوي باب نه مخکې چې د نیکانو خلکو په باره کې د غلو کولو د لاسه ډېر خلک په کفر کې واقع شوي دي هاي كي واقعية دا چا بين شيء نوح عليه السلام قوم چا غدا نيكانو خلقو اغا بوتاني جول كرو دا غوي بشكل بي بندگي ولا شورو كرا نا غوي دا دي نيكانو سر محبت و سر دشمني خوي نوا كنا نا دغشان يو سره نيك انسان دي قانون دا دي شريعت وي محبت و سرو كا دا دي نيك انسان سر محبت كول دا دا الله سر محبت كول لي او دا دي سر دشمني كول دا دشمني دا چا سر دا دا الله سره ده خو بیا هم حد شتي یو پوله شتي دا نه چې محبت وکړه او په محبت کې چې دې څه زړه غواړي هغه کوه نه محبت وکړه خو د شریعت په حدودو کې د شریعت په حدودو کې دننه اوس دې ځای کې دا وایي د نیک انسان قبر دی ته د حد نه پکې تېر وتې نو د هغې بندګي به شروع کړي بت دې جوړ شو ښه دې ځای کې وایي قبور الصالحین د نیکانو خلکو قبرونه نو په دې کې ټول دننه راغلو پیغمبران اولیاء الله نیکان خلق صحابه کرام ټول بګی دن رالو صرف تی مراد دانه دی چی عام نیکان خلق او پیغمبران نه د پیغمبران او قبرونو خو کی بم غلو نک او نه بده غیب مبارک غلو کی دلته دا فائدې ده ساتي چې بعض خلق د پیغمبر صلی الله علیه وسلم
قبر لورشي نو التم غلو کې وي دغه د قبر په خوا کې او دا مسله تفصیلن ان شاء الله په دې نننی درس کې و بیان چې څنګه الته غلو کې او څنګه خلق د حدنه اولی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر په خوا کې دې ځکه وي وسن دی جوړ شي بوت ګور یو عربی کې وسن دی بل سنم دی نو سنم خو بوت ته وي دا واضحه ده او وسن هر هغه شي ته وایي چې د الله نه لوی بندګي کېږي نو د قبر نه هم وسن جوړېدی شي بوتي جوړېدی شي د ونې نه د ګټې نه چې د الله نه لوی بندګي کېږي او سنم خاص هغه بوت ته وایي هغه شکل باندې چې جوړ شوی او مشرکانو ته پراته وي لکه د هندوانو د بوتان چې دي نو دې ته خاص څه ویلی کېږي سنم او وسن هر هغه شی چې د الله نه لوی بندگی کی به دم یو قسم بود شو دم یو قسم سه شو بود شو خونه آغش هم بود نه داغیت خاص سنم ویلی کی نگه تکه خاص ته او وسن تکه سده عام ده اولنه حدیث را وره ده وی روا مالکون امام مالک رحم الله را وره ده حدیث فی الموطا داغه به کتاب موطا کی ده امام مالک رحم الله یو مشهور کتاب ده آغیت سه ویلی کی موطا مشهور کتاب دی او ډیر ښه سند دی دغه کتاب ځکه چې امام مالک رحم الله په دغه کې کوشش کړی دی چې زه به هغه حدیثونه راوړم چې د هغې سند صحیح هغه صحیح وي خو دومره ده چې د پیغمبر د خبرو سره به کې د صحابه کرامو آثار د علماو اقوال دا به کې هم ګډوډ دي لکه اوس امام بخاری رحم الله چې کوم کتاب راجمع کړی دی په بای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه دي حدیثونه دي اصل او بنیاد دغه دی امام مالک رحم الله دا کتاب چې اگر که دا زوړ کتاب ده پخوانی کتاب دی په دې کې مشکل دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو سره لکه دغه خبرې راوړي صحابه کرامو اقوال پکې شته د تابعینو پکې شته د امام مالک رحم الله خپلې خبرې پکې شته نو ټولې پکې راجمع کړي دي او امام مالک رحم الله د ته ویل کیږي امام دار الهجره دار الهجره یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم ځای ته هجرت کړه او د هغه امام دی او د غټ شرف دی چې الله سبحانه وتعالی دلته ورکړي غټ شرف رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې به د حدیثونه بیانول او درسونه به کول الله دې سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي د دې علوم تقلید د بیماری نه ده چې نه زه د پلاني په مذهب روان یم بل نه منم دا د انسان نه ګوره د علماو د قدر هم ختم کړي لکه اوس امام مالک غټ امام دی خو زموږ په ملکونو کې څوک تذکیره نه کوي وجه دا چې دغه مذهب وي جدا دی او زموږ څه دی جدا دی امام شافعي غټ امام دی خو څوک یې نه پیژني امام احمد بن حنبل رحم الله څوک یې نه پیژني نور ډېر امامان دي خلک یې نه پیژني وجه دا چې بس یو کس راټینګ کړی دی موږ په ده پسې روان یو او بیا موږ ته وي تاسو د امامانو ګستاخي کوي نو ګستاخی خو د امامانو هغه کې چې یو منی او نور ټولې پرېښودي دا ګستاخ دی هغه یو خو ګستاخی نه کوي هغه یو خو ګستاخی نه کوي چې ټول منی او د ټولو قدر او احترام کوي ګستاخ خو هغه دی چې یو یې منلی دی او باقي ټول هغې پرېښودي دي ګستاخ په حقیقت کې مدقه دی امام مالک رحم الله دا روایت راوړی ان النبی صلی الله علیه وسلم قال پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر کړی دی اللهم لا تجعل قبری وثنا یعبد یلا زما د قبر نه بت ما جوړوه چې به خلک بندگی کوي اشتد غضب الله علی قوم د الله غضب او غصه په هغه خلکو باندې ده په هغه قوم باندې اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا اتخذوا قبور انبيائهم مساجد چې د پیغمبرانو د قبرونو نه سجول کړي جمعتونه جوړ کړي د حدیث امام مالک رحم الله راوړې او په نورو کتابونو کې مشتي او امام احمد بن حنبل رحم الله راوړې د ابو هريره رضی الله عنه نو سند یې صحیح دی په دې کې ډېرې مسلې دي اورنې مسله یو خو یې دا خبر وکړي چې زما د یلا زما د قبر نه بوت ما جوړو چې خلک بندگی شروع کی او دې مسلې بیا لازم چې الله دا دعا قبول کړي دا وکنه
دوی مده خبرو کړ چې الله قوم ته په غوسه کې دی او په غضب کې دی چې د نیکانو خلکو د قبرونو نه جمعتونه جوړي. خدای مسلمان مخ کې بیان کړی چې د قبر نه جمعت جوړول څنګه بیان کړی مو کنه څنګه نه ما په دوه قسم بیان کړی دا یو جمعات شو آبادی وشي دا جمعات شو. یعنی د دې بعضو خلکو دا ذهن دی چې د قبر نه جمعات جوړول دي ته چې په دې باندې آبادی وشي او نوم پرې د جمعات کېښودل شي. نه موږ وایو چې هر هغه ځای چې هلته لمونځ کېږي نو دا جمعات دی. اوس د قبر په خوا کې لمونځونه کول دي د څه وایي جمعات. او لږ وی خو صحیح په دې درسونو کې خصوصا د ځوانانو ته زه وایم کوم چې په دې اسانو مسلو هم نه پوهېږي او د اسانې اسانې مسلې د هغوی نه هېرې شي. او زه خپل ځاني دا وایم چې که چېرته داسې ځواني الله ماله راکړي چې په څه شي نه پوهېږم او په یوه مسله نه پوهېږم زما د زړه به ټخ کړی چاودلی بهوي په دې سوچ سره چې یاره دا زه څنګه ځوان یم څنګه ځواني ده زما دو وړي وړي خبرې زما ذهن کې نه کېني نو زه به غټ کار بیا څه وکړم د دې امت دپاره او څه به زه مخکې لاړ شي. اوس که سړی چې زه مزدوري کوم ښځې له رزق ګټم او بچوله دا که تیز ذهني او که کمزور ذهني دواړه څه م خیال دی دواړه کولی شي که نه شي کولی دواړه کولی شي. او دا هم کېدای شي چې له کمزورې ذهن والا تیز ذهن والا څه وي هغه نه تکړې به مزدوري کړي. دا هم کېدای شي پیسې ګټلو کې ته تکړې هغه ځواني په ځان کې راولي چې د مرګ نه بعد دې خلک یاد کړي چې ځوان هم دغه ځوان و. او ښځه او بچي خو دې کوله ځان مړونکي که نه یو څو ورځې به ورته یاد وي بیا به دا ونه م هېرې شي. خو که د امت دپاره دې څه وکړو نو امت دې نه هېروي په مخه به دې یادوي. نو دا د افسوس خبره ده چې موږ سره په دې درس کې یو څو کسان دي چې هغه د مسلې جواب کوي او نور الله بخلي. زه خو یم چې د مشرانو دپاره عذر نشتي نو د ځوانانو دپاره څه عذر دی. خو دا واضحه مسله ده په پښتو ژبه کې د قبر نه جومات څنګه جوړېږي. یو داسې چې آبادي به وشي چې دا جومات دی دا خو جومات شو. دویم دا چې د هغې په خوا کې لمونځونه او سجدې لګي دا یې جومات شو. مسله ګرانه ده که نه یادول ګران دي د دې یادول څه ګران دي. او چې دا به څوک نه شي یادولی نو ماتم دې وکړي په خپل عقل باندې او په خپل دماغ باندې حقیقت به ووایو. او زه دلته دې لپاره نه یم نه څوک خوشحاله کړم. څوک خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. خو څوک په هسې دغه باندې نه شو خوشحاله ولی نو پکار دی چې دغه ځوانان په دې خپل عقل ماتم وکړي کوم چې دا مسلې نه یادېږي. ماتم پرې وکړي علاج ور وکړي او ته حقدار یې د دې چې خلک درته لاسنیوی وکړي چې په دې ځوانۍ کې انسان ته دین نه یادېږي. ښه وی د الله الله وی دغه قوم ته په څه کې دی غضب او غوسه کې دی. د الله غضب او غوسه حقیقي غضب او غوسه ده څنګه چې د الله د شان سره ښایي کیفیت یې موږ ته کیفیت یې موږ ته نه دی معلوم. اوس ګوره یوه غوسه د مخلوق ده او بله غوسه د خالق ده. حقیقت د غوسې د هغې غوسې چې هغه د مخلوق ده اخو واضحه ده چې وینه په جوش کې وینه په جوش کې راشي شیطان د انسان د زړه ته یو سکروټه ورولي د هغې د لاسه د ښه په غوسه شي ځان باندې نه پوهېږي ګډې وړې وي. دا حقیقت د هغه غوسې دی چې د مخلوق ده. هر چې غوسه او غضب د خالق دی نو هغه داسې صفت دی د الله چې هغه د مخلوق د صفت په شان نه دی. لیس کمثله شی د الله په شان څه شی نشته. دا خو حقیقت شو. دویمه غضب او غصه د مخلوق د دې څه نتیجه راوځي او غضب او غصه د خالق د دې څه نتیجه راوځي جدا جدا نتیجه راوځي. غصه او غضب د مخلوق د دې نتیجه ښه نه راوځي. کله چې د انسان غصه شي نو کیدی شي چاته چې غصه شوی دی هغه قتل کړي او کیدی شي ښځه طلاقه کړي
او کیدی شي سسامان مات کی لوخی مات کی کیدی شي گاڑے و جنگی کیدی شي کنزری و کی کیدی شي کیدی شي نو د انسان د غصی نتیجه خنه ده هر چی د رب العالمین غضب و غصه ده نو دا غیر نتیجه خنه نتیجه روزی دا اللہ غضب و غصه د انسانانو د غضب و د غصه پشان نده چی دا انسان کل یو کارو کی بیورس تراشی تپوس که وی بزان نوم پوشه دا اللہ غضب و غصه دیسی نده چی اللہ با غضب کشو با غصه کشو یا دو بلا نو اللہ نپویگی چی سکی اللہ که با غضب کیمی و با غصه کیمی اللہ نو بیام اللہ عدل و انصاف کی و دا اللہ با هر کار که حکمت نو فرق دا دو طرفونو نشو پا حقیقت کی فرق دے غصہ دا انسان بدل دا غصہ دا خالق اغا بدل دا نتائجو پا اعتبار ہم فرق دے نتائج دا غصہ دا مخلوق سدی پا تاوان کی دا خنہ دی او نتائج دا مخلوق دا غصہ دا خالق اغا دا عدل و دا انصاف دی او پا ایک حکمت دے خواہ اللہ سبحانہ وتعالی غضب کی دے دا خلقو تا چی دے قبرون نے جمعاتو نے جوڑ کری ہے سوال دلتا دارے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا اختری دا اللہ والا دا دعا قبول کری دا او کنان جواب دارے چی او قبول کری دا پا دی اعتبار سرنے چی دا حکومت اللہ موحدین لوسور کری دے او زیو اللہ دا دعا قبول کری دا نا دا پخانا که هر قسم حکومت را غلی دا پا حرمینو باندی خو اللہ در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در قبر حفاظت کرده اس که سلام ماتوی چه پا دی زبان خود خلافت عثمانی متر شده پا سعودی عرب و خوشا علاقو بند او خلافت عثمانی کی چی ده خو شرکیات و بدعات و خرافات و صحابه کرام و در قبرون و بندگی که در درگون و دربارون و بکیو هر سو نو بیمون سنگوی چه هر وقت که اللہ در پیغمبر در قبر حفاظت کرده امام ابن القيم رحمه الله بخبل نونية كده خبره كريت فأجاب رب العالمين دعاءه وأحاطه بثلاثة الجدران الله إذا بيغمبر دعاء قبول كريت نو ده قبر ندري دوالون توشيو دي چكا هر سنگ وكومت رايش خود قبر تسوك رسيديش دنا ها نيشي چدا قبر دي كولاوشي لك سنگ عام قبرون دي درگاو دربار كي قبر سده خكاره دي ورش دی قبر لکا سکا والواری سجده لگه ولگا و تواف که اوکا نظرانی منختی که لارشو که خو اید پیغمبر دی قبر سر سوک دیسی کوله شی نیشی کوله دی بازو ملگرو دا سوچ دی چه اللہ دی قبر حفاظت کرده دا غد دیسی چه اللہ دی موحدینو لباچایی ور کرده دا دیزی خود دینا مخ که خود موحدینو سر باچایی نو خلافت عثمانی چه اخو موحدین نو نبی اومنگ سوائیو چی اللہ سن دا دعا قبول کرد مگو اللہ دعا دیس قبول کرد چی دا پیغمبر دا قبر گور دا عیشه بکور کی دن نراغ بید اگه نبا دویم دیوال بید دریم دیوال نو پا دری دیوالونو کی اللہ دا قبر پت کرده دا خواست حقیقت کی اغا دعا قبل اولی دا پا حقیقت کی اغا دعا قبل اولی دا نادیر فائده ازدکی پا دی ننینی درست کی چی سنگ اللہ دا دی قبر حفاظت کرده نو جواب دار جاگه پا دی طریقه بندی حفاظت کرده او بیا خو نور علی نور رنا دا پاس دا رنا چی پا دریق دیوالونو کی بند دے او لپاس حکومتم دا موحدینو دے نو بیا خمزبوط حفاظتو شو لکسن چی حکومت اللہ دا حرمینو آل سعود لور کرده اکثر خلق دا خبری کیوی دوی دا پیسو دا لیتا چی دینو دا خبری کیو دوی دا غوی پیسو تناستی و دوی دی تناستی و دغی تناستی زکوی دا خبری که دا حقیقت تی وست دا یو سو روزی مخ که دا سعودی عرب و دا پاکستان پا منز که معایده و شوی اللہ دی دوانو ملکون حفاظتو کی خب آغاز که چاونه چی دا خو پیسی دا سعودیانو دی یه مثال که دی که دا شیع دا سعودیانو شوی دا شراکت نا دنیاوی مسئلو که ایس خبر آو کچھ تا دینی مسئلو دی بیان کرا نو ایده دا سعودیانو پیسی خوڑا لی دا سعودیانو پیسی خوڑا لی زکر دی دا خبری که سترگی کوراوال پا کار دی من چلا کمی خبری که دا یو حق دی چه هر سڑی منی دشمنی منی خو خکارکولی نش زد و تعصب دلاس چا
الله دي موحدين له حكومه وركله ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده جماعت ده غد قبر ده هر سي حفاظت بكيده سكي داخل ده قسي نمني نو واضح شو چې الله ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده دعاء ها قبول کړی ده ده غینه بعد حدیث راوړی ده ولی ابن جرير امام ابن جرير وی دا روایت راوړی بسنده په خپل سند باندې ابن جرير محمد ابن جرير ابن يزيد الطبري امام الطبري هو ورد له كده مشهور ده خلق شو الطبري بتفسير كده داوي دي قلت اغي امام مراد ده بتفسير كي امام ده غرط او دري سو لسما هجري كي ده وفات شو دي غار تفسير لي كده دي وديرو جلدونو كي ناشنا تفسير دي يو آيات رولي ده غيب باركي چه سمر روايات ده غطول بيان كي دیسه کوم چې کمزور روایت راوړو خو دغه روایت را جمع کوي دی باره کې دا ویل شوی دی ورو سند مسله ورسته ده او دا فقیه هم دی او ځکه دته ویل کېږي چې دا مجتهد اجتهاد کولی شو نو امام طبري امام ابن جرير الطبري رحمه الله دا روایت راوړی دی په خپل سند سره عن سفیان سفیان نه مراد سفیان ثوري دی ځکه سفیان سوري ها دوی دی کم دی که چوي زه منم چې دا ویښ يو سفيان الثوري دويم سفيان ابن عيينة صفوان سفيان ابن عيينة أو دويم سفيان الثوري ده سفيان الثوري زور لده سفيان عيينة ده مشر ده غير كشر وده دوان غير إمامان عن سفيان دلت تيمورات سفيان الثوري سفيان الثوري ده بيوصل يوش بيت هجري كي وفات شيء عن منصور منصور ابن المعتمر ابن عبد الله السلمي راوي عن مجاهد ده امام مجاهد ده ده بتفسير كي بتاسو دي راوري امام مجاهد ده بارك دي سوي دي سوي داغة ده او ده شاگر ده عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما او بخبل ده خبره كده ده وي وما سوسو بيري پورا پورا قرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما نويله ده او هر آيات كي بودريدو رتبوي ده آيات دلت نازل شوي ده ده بباركي ده يو يو آيات رتبوي امام مجاهد ابن جبر المكي رحمه الله ويو سل دري هجري كي وفات شوي ده امام مجاهد ده خبر كري ده ده آيات بباركي افرأيتم اللات والعزى سورة النجم كان لا ده غبوتان وتذكرة كده دي ستذكرة من دي درسونا كي كده وكنا ها التوحيد بري درسونا كي ستذكرة جت الشيء ده أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى سما وريد له دي باركي مشركان ودري بوتان دي زين ما وزيها كده وده دي نمونة ولي دي سيدي طول ما سلام بيان كده نو بدو کی یو بوتے اللات قال امام مجاہد وی کال یلت لهم السویق فمات فعکفو على قبره دا یونیک انسان ہو او دبا دا حجیان و خزمت کا و دا غد پارا بے نغو دا پارا بے خوراکون تیارا ول روٹی او کجوری دا با یوزے کڑی ستوان با تجوڑول دا با بیا پا دی حجیانو بانی تقسیمول نیک انسانو دیز کی او فائدہ گور پا آغا وقت کی دا جاہلیت پا زمانے کی بم خلکو دا اللہ دا کور دا ملمنو خزمت کو آغا وقت کی دام دا غوی و شرف و عزت بگنو اولن سبا پا دی مسلمانانو کی چی اسلامی پی جندلے دی اگر با لگی پا کعبی سر خواه که با تواف که بغلا که یا با سامانون گران خرسی پا حجیانو بانی وی دا سم دا بل ملک نراغیلی دیو دوی دا پتا نیشت دوی ریتونه نپیجینی یا گارو والا وصل زیاده که اللہ نیر پا کار گور جاہلیت پا زمانه که خود حجیانو خزمت که نو دی انسان بسی چل کول دی نیک انسانو دی حجیانو دا پارا با خورات تیارا فماتنو مرشو فعکفو علی قبره نو داغه دا قبر پا خواه که دا خلق را جمع شو که ناستو داغه بندگی شو رو شو تردی چی یو بود تی جور شو
ودي ده زكى اللات ويلكيكي وكان يلد له السبيق زكى اللات ويلكيكي او ده عشان ده اللات نم ويدوي ده الهنا غسته ده اللات ينمنا الغرز مقصد دلتا دا غير كده كده علماء نور اقوال ومشتي كده اللات سوكو خو يو تفسير ده باب سر مناسبه غدا ده ده موضوع سر تي ده يونيك انسانو حجيانو لبه خوراك تيارو چې کله مړ شو خلک د ده قبر ته راجمع شو یره وایي نیک سړی دی نو دومره غلوی د هغه د قبر په باره کې وکړه چې د هغه قبر نه څه شی جوړ شو بت جوړ شو او بندګي شروع شوه وکذا قال ابو الجوزاء او دقه شان ابو الجوزاء ویلي دي اوس بن عبد الله الربعي رحمه الله عن ابن عباس د عبد الله بن عباس نه نقل کړی دي یعنی د رسول صلی الله علیه وسلم د ترزوی عبد الله بن عباس هغه هم د دې آیت ده تفسير وزاحت كرده ده الله تكي وكان يلد السويق للحاج الحجيان ده بارا بدا خوراكونا تيارا ولا ده كم زيني كم زي تورا سول ده يقولو وسيو سلي نيك انسان ده مرشو سيده ده ده عبادت چه ده كم كرده ده خود ده وده الله بمنس كده نيك انسانو الله بولا ده غي اجر ورکي خود دې شریعت موږ له اجازه نه ورکي نه راکوي چې ته د نیک انسان قبر له ورشه او د دې قبر ښکلوه او په دې باندې لاسونه راکاږه او بیا په ځان راکاږه او د دې نه خاورې راوړه او د طواف کوه او د ته سجدې لګوه دې خو موږ له شریعت اجازه نه راکوي جیوی دا ډېر نیک انسان خو نیک انسانو د ده په نقش قدم روان شه ولې نیکو وایي د عبادتونه ډېر کول ته م کوه لکه دا سړی چې مړ شو چې له حجیانو خدمت یې کوو نیک سړی و په کار خو دا و چې د ده تابعداري په دغه کار کې شی چې دا نیک سړی و ده به د حجیانو خدمت کوو راشه موږ یې هم کوو نو دې ته وایي د بل په اوږه باندې ټوپک کېښوده او ډز کول نیک هغه دی او پراته دوی د هغه قبرونو ته ځي یو ورته وایي دا راکه بل ورته وایي دا راکه نو نیک هغه دی د هغه د الله په منځ کې ته م کوشش وکړه چې د ده د بندګۍ نه او دیندارۍ نه دومره متاثر یې ته م په ځای کې دغه دینداري راوړه وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم لعنت ولي زائرات القبور فأغخز من دي تغويد قبرون وزيارتون كي والمتخذين عليها المساجد والسروج أو فأغخلك من پیغمبر صلى الله عليه وسلم لعنت ولي چې د قبرونو نه جوماتونه جوړی او په قبرونو کې ډیوې بلی رواه اهل السنن د حدیث اصحاب السنن ولا راوړی امام ابو داود راوړی امام ترمذی امام ابن ماجه امام ابن حبان طبراني امام احمد امام ابن ابي شيبه ټول راوړی د دې مخکې چې کوم روایت موږ د ذکر نه کوچې چې راوړی د امام بخاري راوړی امام مجاهد دا قول او بیا د ابو الجوزاء ده خدار ور دي ناشنا روایت تي عبد الله بن عباس دا خبره کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لعنت ویل د باغ زنانو باندې چې غوی د قبرونو زیارتونه کوي اولنی مسله دا ده د قبر زیارت د بدری قسم دی د قبر زیارت کول بسو قسم دی بدری اولنی سنت طریقه ده د قبر زیارت کول د سنت طریقه ده د صد لپاره د دوو خبرو لپاره چې اخرت را یاد شي او د مړو لپاره دعاګانې غوښته لکه څوک په دین نیت د قبر زیارتونه کوي نو دا زیارت څه دی سنت دی دویم زیارت د قبر هغه بدعت دی هلته تله او هلته قرآنونه ویل او هلته الله نه دعاګانې غوښته د ځان لپاره چیرې د جی نیکانو خلکو قبرونه موږ دلته دعاګانې غواړو نو دا بدعت دی خو شرک دی نه شرک نه دی ځکه چې دې د قبر ولا نه سنه وهه کیدی شي چې سموده باد ته څه جوړ شي شرک ته جوړ شي خو دغه وخت کې فی الحال لا شرک هغه نه دی یو سړی مقبرې ته ځي څه دپاره یو قرآن وایم هلته یو سړی مقبرې ته ځي د څه دپاره وایي هلته جي موږ د ځان دپاره دعاګانې غواړو د دې بزرګانو په خوا کې چې سړی دعاګانې وغواړي نه هغه وی قبلی ښه دا خو بزرګ صاحب له دغه ځای کې دننه پروت دی زه درته یو ناشنه واقع بیان کوم زه پیر کلي ته تللی وم نو اعلان وشو چې سوات بریکوټ کې اجتماع و د تبلیغیانو
دري ورز اجتماع دو سکم دیر وہ نو کہ سوک ولا زین وی گاڑی زی کور کی ناس ما زو چکر ولا سوی لکی سن وی لکی دا ہو ور کنا زلال بیان میں چا نہ ورے ٹول دیس دن نہ سو ہر شخ پر خبری کولے سوک بٹی تو ولا ڈوڑی را گستو چا کباب را گستو چا سر را گستو آواز را تون دے تقریر نہ سب ورے دلے میں سب کیم کسی گرزے دمنو چینی کویانی جوڑ کری دو بو در ویستو دو پارا و چینی پکی ویو بلکو سین پغاڑ آلتا دا ازیلی مزدار زیدی نو بس یو راگے بلی زمکی دیسی لاس راک کرو دو بلی خورو بے بلی خپل سینہ بانی راک کرو بس بس یو راگے بلی آجی سبتا جلا کارو گو دا که جایزی چی منگم شورو گو سا دلیل لیتا سا دلیل ملیل نپی جنو خوب دیز مکڑی دیر غٹو خلقو خپی خود دیر یعنی گوری یو خوب قبر کی بزرگ پروت تے داغا دا قبر خوب لمند خوری بیا دلتا وہ سوی وی پا دی از مکہ باندی بزرگانو خپی خود دیر یعنی داغا تمہیں چینا دا مسئلہ خوب حل کو ما تو جزا بڑی رقی سونا پوئی گا مو تا دا مشرانو سر خبری وکم مشران سوک تیو آگا چی ولی سین پغالا کسان ولی لولی وصلی ولی کسو کیا خوانا پولا وی دوی سر خبر وک مزی چیزو دیم جان سر بو بیا منگل تلارو چلارو وکستا موی ما امیر سب دا سلی دا کار کرده دو و تم پو که جدا کار بشریت کشتی که اینو چی منگل طول پی شروع کو تاسو مشرانی مستاسو خوالا را اگوی دا مسلی مونیشو چلاله او آغا کمری چی دی امیران و صاحبان و دا پارا پکی دری صدور کمری جوڑ شی بلڈنگ ہون تکی وقتی طور جوڑ شی وی دغی کی دن نکسان ناستی دیو خوال ورشو دغی تا بنا نویزی سنگا غوغا و سم شور و دنیا را جمع شی خیر پا سطریقا و پا زور و پا یو شی و پا بل شی یو تمینتا و بل تمینتا التی ولی دا خلق نیدی تیلی سوال جواب سرد علی بن داگی دا طریقه تا پر ایدین مشرد او کدی سوال وکنو تا بیاده بی او یا بتا بل طرف تا واری ویل تا پوسو که خیر پس اخیر زورنن و تا مغزی تا دا کسی میزن سر بوله ما پریدم خودی نا خیلی کوئی مسئله وی دو مغتر دیتا جو بگرم مینا مسئله بحل کو ویورنن و تو مگلتا دانا یورلو امیران ناسو دوا سلاموشو بیاغو تا ما بمگر غلی و دا اجتماع دا پارا خود دلتا یه مشکل بکرا پیخ شو ویسا مشکل لما دا اکثر امیران دا پنجاو ما دا کس بودی سینه لاسراخ که بودی خور لاسو داشتی بشریت که داوی دلتا بزرگانو خپی خودی تا سو ایده بارا که مونگ لک پوکی ما مونگ خو را غلی دینی زدکول را پارا ویدی را پارا ریون تا نرش دا دا مشارانو خبریتی بس لازین روو تا ما کستا با مواد وریدو تا مشاران دی یو طرف دی بل تا روو تا لاشم پتنی کلیش دیوبان مدرسه تا میولیگی بیاغو پتنی کم زی دو میلیگی کل لند مسئله دا دا کار پا شیرت کی نشتی ختم دوم رو گورا دا بزرگان و دا مشاران خو منگ عزت کو احترام کو خو دی حد پوری چی پا کم زی بانی خپا کی دی نو آغا زی بان دی لاس را کاغا و بیا پا بدن را کاغا دا غلو نده دا بی دینی نه او دیل بی نوم دا دینداری ورکور نماوی دویم زیارت بدعت تی دا قبر خوادت لا چه بیدا نیکان خلق تی مونگ دلتا تیلاوتو نکو مونگ دلتا دعاگانی وار خود دا گرنتی مونگ ندر کو چی دا سڑی با دا قشان روخ پاتی شی که دیشی سوخ با دی بسکی پریوزی با شرک و کفر کی پریوزی دریم قسم زیارت اغا شرک تی خوازی هلی درگون و دربارون رتلا پا دین یت چیل تا دوی نمسا غوالا ما نسو قسم زیارت شو دری سنت بدعت او شری فایده ده ساتی گور و دا کم مسائل چی مونگ بینو دلتا سو سخیل چی لگه دادی سی بس مسائلی دی و یورز کی ما ازدکل و یورز کی میتاوستو خوی دا حاصل دا دیر و درسون دی حاصل دا دیر اوگد وقت دی حاصل دا دیر کتابونو دا متعلعو دی دا هر سده دا دی مسئلو قدر کوئی دا دیسی پاسانه زیارت بدری قسمه دی
خو هغه سړي ته قدرې چې چا علم سره شوق او ته خپله پته چې علم طلب کول څومره ګران کار دی. دلته وایي چې هغه زنانه چې هغه د قبرونو زیارت کوي په هغو باندې پیغمبر لعنت ویلی دی. مسله ده چې زنانه د قبر زیارت کولی شي او که نه. الجواب په دې کې درې اقوال دي د علماو. یو قول دا دی چې د زنانو دپاره د قبرونو زیارت کول د ګناه کبیره ده، ځکه چې لعنت پرې ویلی شوی دی او چې لعنت پرې ویلی شوی نو دا کومه ګناه ده؟ ګناه کبیره. دویم قول دا دی چې دا مکروه دي، یعنی غوره نه دي خو که لاړ شي نو جایز دي. او دریم قول دا دی چې څنګه چې د سړو دپاره د قبرونو زیارت مستحب او سنت طریقه ده، نو دقې شان د زنانو دپاره هم مستحب او سنت طریقه ده. او صحیح خبره په دې کې د دلایلو په رڼا کې هغه دا ده چې د زنانو دپاره د قبرونو زیارت د حرام دی. یو خو دا حدیث دی او دا صحیح حدیث دی. یو بل حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل امام ترمذی راوړی، لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم زوارات القبور. دلته زائرات ویلي دي، یعنی قبرونو زیارت کوونکي زنانه. هلته زوارات مطلب دا دی د قبرونو هغه زنانه چې قبرونو ته ډېرې ځي راځي، په دوی باندې الله لعنت ویلی دی. بیا دلته یو څو شبهې دي او غدا اکم خلک چې وایي چې د زنانو دپاره د قبرونو زیارت جایز دی، ناغو دا وایي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په قبر باندې تیرېدو یو زنانه ناسته او ژړلې، او دا په صحیح بخاري کې دا حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوه کړه چې ژاړه مه، اتق الله واصبر. هغه پوه نه شو، پیغمبر یې ونه پېژندو، په دومره غټه صدمه کې وه. وته الیک عني تزا فانک لم تصب بمثل مصيب بمثل مصيبتي. تاته داسې مصیبت نه دی رسېدلی سن چې ما ته رسېدلی، ځکه ته دا خبرې کوې. رسول صلی الله علیه وسلم لاړ، بیا هغې ته خلکو وي دا خو پیغمبر نو لاړه پسې کور ته ګزره بخانه او مافی ته وغوښته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته انما الصبر عند الصدمه الاولى. صبر خو اصل کې هغه صبر چې په اوله کې وشي، اوس که ته صبر کوې او که نه کوې خو خپل کار خودی خپل کار خودی وکړو. هغوی دا وایي وګوره، وایي دا زنانه تللې وه قبر له پیغمبر، ورته دا ونه وایي چې ته زنانې ته ولې راغلې دلته. نو جواب د دې دا دی چې دا زنانه داسې زیارت له نه ده تللې لکه څنګه چې زموږ په دې ملکونو کې زیارتونه لږي، بلکې په دې باندې صدمه او مصیبت دومره ډېر شوی د دې زوی یا د دې خاون یا د دې پلار چې دا د ډېر غم او د دړ او د تکلیف د لاسه راوتلې چې دې قبر له لاړه شي. ځکه ګوره دلیل دا دی، ځکه چې پیغمبر یې مونه پېژندو دومره سخته پې وه، نو دا داسې دغه دپاره نه و راوتې زیارت دپاره چې هغه باقاعده د اول نه ترتیب جوړ کړی د مونږ به زور ازو نه ده. دا خو هغه مصیبت پرې زورور شوی دی او دا د کور نه راوتې ده. بل حدیث هغوی دا پیش کوي، وی رسول صلی الله علیه وسلم مقبرې ته تللی و، مقبرې بقیې ته. بیا چې د هغه ځای نه راغی نو عایشې رضی الله عنها ته یې وویل چې زه هلته تللی وم، دعاګانې مې وغوښتې د مړو دپاره. وی عایشې ورته وویل چې یا رسول الله ما اقول لهم، یعنی که چېرته زه په دې قبرونو ورځم نو زه به څه کوم. رسول صلى الله عليه وسلم دعاء اخوه، السلام عليكم يا اهل الديار من المؤمنين والمسلمين الى اخر الدعاء. ويقول كثرت د زنانو د پر د قبر زیارت جایز نه وي، نو پیغمبر به عائشه ته دعا نه خوي. جواب دادی چې دې ځکه د قبر د دعا خو به هغه څوک وي کنه مقبره د دعا چې کوم په مقبره تیری وي به کنه به وي. نو زنانه په مقبره تیری دي شي کنه شي تیری دي شي. اوس یو زنانه د په خپل کلي کې د علاقه کې ده یا هر ځای کې چې په روډ روانه ده او په خیله او په ګسله سره لو مقبره راله، د دعا به وي کنه به وي؟ وي. نو دې ځینې استدلال څه دی کمزوری دی. خباس څه وي؟ وي عائشه رضی الله عنها تللې وه د خپل ورور قبر ته، عبد الرحمن بن ابي بکر، او دغه د قبر زیارت یې کړی و. نو وګوره که دا جایز نه وي نو دا څنګه تله؟ جواب د دې علماو ډېرو کړی دی په ډېرو طریقو سره. یو دا چې دا په لاره تېرېده ورکوش ورله. دویمه دا چې بعضې روایتونو کې داسې راځي وایي که چېرته ما په اوله کې لیدلی وی په هغه ورځ کوم ورځو کې چې مړ شوی و او دا هر څه مې لیدلی و بیا پسې زه نه راتلم. خو بیا هم د هغې جواب داسې کېدای شي
چې دا جایز دي د زنانه د پاره کچرته په مقبره تیری یو په دې مقبره کې روري یا پلاری او دسی ورکوشي هغه مقبره ته ورشي او دعا وغواړي د هغه د پاره د جایز دي. دلته مسله د هغه زنانه روانه ده چې د کور نه وزي په دې نیت باندې چې موږ چرته ځو موږ مقبرې ته ځو د دوی مسله روانه ده. او به دغه باره کې بس دغه یو زنانه موږ یادو دیر پر نه جایز او بیا چې شل پنځه شي یو ځای رواني سوال کې یو سړی ده وکړي چې ولې د زنانو دپاره د قبر زیارت منع یي نو جواب د دو خبرو د لاسه یوه زنانو د لاسه فتنه جوړېدی شي او د زنانه چې قبرونو له ځي او بیا زموږ په علاقو کې چې کوم رواج دی د سهر له چې روانې ډېر شي ډلې ډلې کیدی شي چې د دې نه څه جوړ شي فتنه ترې جوړه شي. دویمه وجه دا ده چې په زنانه کې صبر دا ډیر نشته نو کیدی شي چې دا دې قبر له ورشي او د قبر په دې خوا کې د جاهلیت خبرې وکړي او هلته ماتمونه وکړي او هلته واویله او چغې چې د هغې نه شریعت چې د هغې نه شریعت منع کړې ده نو ځکه زنانو ته دا وویلی شو. زما خپل ځاني په دې خبره باندې زړه مطمئن دی چې د زنانو دپاره د قبر زیارت دا څه دی حرام دی او نه دی جایز. ها که چېرته دا زنانه تیریږي په دې مقبره باندې وایي دلته زما ورور دی دلته مې پلار دی خاوند دی زموږ د هغه دپاره دعا غواړم نو دې کې به انشاءالله څه حرج دی کې به نه وي خو د کور نه راوته په دې زیارتونو په نیت او اراده دغې نو دا نه دی جایز. د دې حدیث په رڼا کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې لعنت وایي والمتخذین علیها المساجد او په هغه خلکو باندې لعنت دی لعنت به پیغمبر ویلی دی چې هغوی د قبرونو نه څه جوړوي د قبرونو نه جوماتونه جوړوي. دا مسله مخکې واضح شو. دلته دا حدیث هم دې دپاره راوړی والسرج او په قبرونو کې په مقبرو کې څه بلی ډیوې بلی. دلته یو سوال زړه کې دا راځي چې د دې زنانو تذکره وشوه چې زنانه مقبرې ته نشي تللی بیا تذکره د هغه خلکو وشوه چې په قبرونو کې ډیوې لګوي مقبرو کې ولې دا دواړه خبرې یو ځای راوړي. جواب هغه دا دی چې زنانه چې کله مقبرې ته لاړ شي موږ دا خبر وکړو زنانه کې صبر نشتی نو کیدی شي چې دا د جاهلیت په کارونو کې واقع شي او یاد د قبر ولا دومره تعظیم وکړي چې دغه بندگی شروع کړي. دغه شان دا کم سړی چې په مقبره کې ډیوی لګی او مقبره رڼا کړي د دم څخه خاص عقیده ده کنه دم تعظیم کې پروت ده نو ذکر ادوانه مسلې یو ذکر کړي. دلته فائدہ کچرته د شپې مړې خخی کی او تیاری نو دا غیر پر رنا کول دا سی دی جایز دی وقتی طور بیم دا غیر پر غور داری چی پا مقبرو کی دی پخر رنا نلگی چی دا غیر پر تارون را وستی شی و لیوتو نا ولگو نا وقتی طور پا غٹیم کی چی خلق را جمع شی هر سکولش که دا جرنیٹر لگی لیٹ لگی که دا موبایل لیوتو نا لگی یا گاڑی را دی خواه کی یا غیر لیوتو نا ولگی دی سی پا کار دا چی بلکل دی فتنی نمانگا بچو. اس کے سوک دا سوالو کی چی مر دا سے خبر شوا قبر و مقبر کی ڈیوی بلا ولی تونے لگا ولی دیکی سے گناہ دا و سو وجہ تا سو سے جواب رکھو حدیث کی خلانت ویلی شیخ ہو لی دا تعظیم دا دی مقبری سن سخو دا بزر کشتی دا چی پا قبرونو باندی ڈیوی لگئی او په مقبرو کې لیټونه لګولي دي او د غریب په کور کې بجلی نشته سو جره چې دغه طرف ته توجه او دې طرف ته توجه نشي نو د څه خاص نظریه ده او نظریه غلو د دغه قبرونو مبارکي لکه اوس درګاونو دربارون لږ سړی ورشي زه کراچی ته تلوم عبدالله شاه غازی دربار چې کوم دغه ته تلوم حالات لیدو دپاره یعنی کم دیگونه چې هلته باندې شي او د شمار نه بهر او هغه تقسیمېدو او سوال دا دی کم کسان چې دا دیگونه دلته تقسیموي او دا خرچې کوي دی بهر ولې نه کوي خیال همدی که نه دی په خپل کلي کې ولې نه کوي دی په خپل محله کې ولې نه کوي دی د دې دپاره یو اداره ولې نه جوړوي چې وایي دا زموږ اداره ده دلته موږ خوراکونه تقسیمو په غریبانانو باندې چې ضرورت یې راځي هلته ولې نه کوي
دی چې دلته کوي نو د ها یو نظریه ده زړه کې، زړه کې خاصه عقیده ده چې بوی نه د دې قبر په خوا کې چې تقسیم کړي د دې بیا جدا مسله ده. لکه اوس یو سړی دی مکې مدینې ته، خو تاسو اکثر ملګري ته دي، هلته په روژه کې چې کله روژه ماتې تقسیمېږي نو خلک ډېر کوشش کوي چې ما به کې څه وکړي. هغه کوشش به هر دومره نه وي څومره چې حرمینو کې دي، چې ده که نه ده وجه څه ده؟ وجه دا ده چې د دې خلکو په زړونو کې دا ده چې دلته نیکي ډېریږي. څنګه چې په حرم کې یو مونځ په یو لاک دی، مسجد نبوي کې یو مونځ په زر دی، نو د نیکیانې هم د الله نه امید ده چې دا به هم ډېریږي، چې دا زه غوره زوی. او دا خو صحیح سوچ دی او صحیح عقیده ده، نصوصو نه ثابته عقیده ده. نو ځکه دغه ځای کې زور ورکړي، هغو چې دربار په خوا کې زور ورکړی دی او لیټونه لګوي او ډیوې بلوي او قبرونه ښایسته کوي او چونکی او رخام لګوي او ټیلونه پکې لګوي او عیسیان ورته لګوي، نو پوه شي چې دغه خلکو هم د دې قبر په باره کې یو غلطه عقیده او غلطه نظریه ده. شپور اوسېدی او که نه، حاصل دا شو چې د ضرورت په وخت کې، د ضرورت په وخت کې جایز دي. مؤلف رحمه الله فيه مسائل د باب په آخره کې، الأولى أولاني فايدة بدي باب كي غدادة تفسير الأوثان دا خبر يمون توازيه شو چه وثن ستوي. دويم تفسير العبادة، عبادة ستوي لكي إدا موازيه شو. دريما أنه صلى الله عليه وسلم لم يستعذ إلا مما يخاف وقوعه. پیغمبر چه الله تدوي چه الله زمان قبرنا بوت مجلو چې خلک بندگی کوي، نو پیغمبر دا دعا اسې نه ده غوښتلې، خو هغه یېرېدو د دې کار نه چې دې سبب په دې امت کې کیږي، نو ځکه د دعا وغوښته. څلورمه مسله قرنه بهذا اتخاذ قبور الانبیاء مساجد. وی دې ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړه چې ګورو د الله غضب په هغه خلکو باندې ډېر دی، دا خبره وکړه. او بیا ورسره دا مسله ذکر کړه چې یا الله زما د قبر نه بوت مجلو چې خلک بندگی کوي، یعنی اشاره دی طرف ته چې څوک زما قبر له راځي او د دینه میله جوړي او دلته بندګیانی کوي، نو دا خلک دي چې د الله غضب په دوی باندې کړی شوی دی. پنځمه مسله ذکر شدت الغضب من الله، دا خبر واضح شو چې په دې خلکو باندې د الله ډېر لوی غضب دی، الله ورته په غضب په غوسه کې دی. شپږمه مسله وهي من اهمها، او دا پکې اهمه مسله ده، معرفه صفة عبادة اللات التي هي من أكبر الأوثان. وإذا خبر معلومة شو تقولي خلق دبوت دلات بوت بندقيك ولا وجه سوا ويغتاو في جندا. ومن فايدة معرفة أنه قبر رجل صالح، دا وزيه شو تدغلات دا قبر ودسيشي ديونيك إنسان. أتوا مسألة أنه اسم صاحب القبر وذكر معنى التسمية، وإذا دلي قبر ولا نمو دلي قبر نمو وجه سوى شدتا لا تولي وليكي. نهما فايدة دروة لعنه صلى الله عليه وسلم زوارات القبور، ويدا وازيه شو چه پیغمبر لعنت ولده فاغذنا نوبان دي چه ويدا قبرون زيارتون كي يدا غير پردير زيرزي. لسما فايدة دروة لعنه صلى الله عليه وسلم من أسرجها، پیغمبر صلى الله عليه وسلم فاغ خلق لعنت ولده چه سوك پا مقبروك الدوية بلي يا التلي كلم يكون لا جاي دغين بعد باب ده وخباتي ده ندا باب بكي شروع كو جي سمر ويلي شو لاو پوركو ده دوشتم باب ده بدي مبارك كتاب كي او بدي كي مؤلف رحمه الله باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. باب ده دي ببيان كي ده چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم د توحید د اړخ څومره خیال ساتلی دی او هر هغه لارې بنده کړې ده چې هغه انسان شرک ته وباسي. سوال په زړه کې دا راځي چې په دغه باب پسې د دې باب د راوړو څه مطلب شو؟ هلته مسله دا روانه وه چې د نیکانو خلکو د قبرونو نه به جوماتونه نه جوړي. اوس وګوره پیغمبر د توحید څومره خیال ساتلی دی. جواب دا دی چې هغه تیر شویو بابونو کې دا مسله واضح شوه چې پیغمبر د زن کدن په وخت کې هم دا خبره کړې ده چې یهود و نصاراو د پیغمبرانو د قبرونو نه جوماتونه جوړ کړي، تاسو به داسې نه کوئ. نو اوس تا ته دا باب یې راوړو، وګوره د دې پیغمبر د توحید سره څومره محبت و او څومره محنت او کوشش یې کړی دی او هغه لارې ټولې بندې کړې دي چې انسان څه ته رسوي؟ انسان شرک ته رسوي. ډېر مناسب باب دی دغه بابونه نه وروسته.
ومناسبة موجود. المصطفى صلى الله عليه وسلم، المصطفى پیغمبر تيوي ده استفانة غسته شوية، يعني الله غوركره دي، الله غوركره دي بده انسانانو كي ده سده پارا، ها؟ سده پارا نبوت ده پارا، ها؟ سده پارا غوركره نبوت ده پارا بده كم رو رو كي ده سده پارا غوركره اس بور سيلي الله غوركره بده انسانانو كي نبوت تبارا. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله غركي فملائكو كي باز ملك او دغشان پا انسانانو كي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم غركي ده پا انسانانو كي لدي نبوت تبارا و لدي زمواري ده پارا. ويچي پیغمبر صلى الله عليه وسلم هر لار بنده کرده ده چه شرک ته انسان رسي. اس پیغمبر خو بنده کرده خوچی سره بزن نبنده اینو بدی که در پیغمبر سه گناشتی نه نشتی او خبر واضح کرده دنیم مخی منک سره مسئله تیرش وکنه، یعنی نمرگ پا زن کدن که و پا سخ زن کدن که اغدا مسئله بینوره وی در قبرونو نبا جمعتونو نجوڑه وی دومره پوری اغا محنت کرده توحید در پار اس که در انسانانی نمانی او دوی کوتاهی کری در دوی زمواری ده او اللہ با دوی ندوی أولي آيات رولي. وقول الله تعالى لقد جاءكم رسول من أنفسكم يقينا وزدي قول لقد يولي دري مؤكدات دري مؤكدات بدري طريقو سر دا خبره يقيني كلدا أو تأكيدي كلدا ديكي قسم دي يعني قسم دي يقينا لام بكرة لا لام أو قد نقسم مولام وقد لخبر خي يقيني دا اللاوي أسد يقيني لقد جاءكم رسول من أنفسكم در غلد پیغمبر تاسو تا استاسو دا زانونو كي يعني استاسو پا جنس كي لكسنج اللوي لقد من الله على المؤمنين اللا پا مؤمنان وبان رحم کرده إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم جاللو ولي قوي تا پیغمبر دا قوي پا جنس كي يعني پیغمبر سده انسان دي زمان پا جنس كده لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عانيتم دي كم كار چه تاسو پا مشقت كا چه دا پیغمبری نخوخي دوم رمائن دي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا مقبان كم كار چه انسانان پا مشقت كا چه مسلمانان پیغمبر باني دا غكار سده گران دي نخوخي دا خبر پا غده دا گران دا درانه پی لگی چی دا مؤمنان دی تنگ کرش زکر دیر حدیثونی کرا جی لکا مثال اسی مثال بذکر کو لولا انا شق على امتی لامرتهم بالسواک عند كل صلاة ورد کرا جی عند كل وضو کچر تا زمان دا امت تا پار سخت نجوڑے دی نو ما بوتویلوی چی دا هر منزس ربا مسواک استعمال ہوئی زکر دیزی که زمان دا پار سختی نجوڑے یو حدیث کرا جی لولا نشق على أمتي لأمرتهم بالصلاة في هذا الوقت. ما سوتر منزل پیغمبر صلى الله عليه وسلم ليه تروتو كده. بيدوي بكثرت مشكلتي سختيتي نجوري دي او خبر نجراني دي زما په امت باندې نو ما بوته ویلو چې ما سوتن د موږ د قشان نو وخت کوي هر ورس. عزيز عليه ما عانيتم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم نخو خير خبره كما چې زموږ د پاره حريص عليكم الله ودير حرسناك تستاسو دا پارا او استاسو طرفت دا خير دا رسول ببارك سخ حرسناك تي خد کوششی دے چی دا انسانان او دا مخلوق اللہ دا جهنم نبج کے و جنت تیبوزی ذکر او حدیث کی دا خبر کرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زمان مثال دا آغا سری دے چی اگر دا وور دا کندی پا غار ناسی او دا خلق رازی رامون دوی دی کندی تا ولیگی او زیده بڑی نرانی سمو منکومه چنا گوره مخی تا وور دا ولیگی و تا حریصون علیکم دیر حرسناک تی چی دا مخلوق جنت تا ننوزی
لکه څنګه چې شیطانان او څنګه چې دنیا والا او شهوات والا غواړي دا کوشش کوي په دې چې مونږه جهنم ته لاړ شو، زموږ دنیا او آخرت تباه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوشش کوي چې مونږه جنت ته ننوځو، ځکه یو حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی وایي داسې خیر نشته چې ما تاسو ته نه دی ښوولی. هره خبره چې وایي تاسو جنت ته نږدې کېږه ما تاسو ته ښوولی ده، او هره خبره چې تاسو د جنت نه لرې کوي او جهنم ته نږدې کوي هغه مې لهتم ښوولی دي چې ځان ته ساتي. څومره مهربانه پیغمبر ده، او څه کړي دي د هغه د دې محبت په مقابله کې مونږه. بيقول الله سبحانه وتعالى بالمؤمنين رؤوف الرحيم، فمؤمنان بني ودير مهربان دي خاص محبت دي المؤمنان سرا نهو ده پار ازل دي نرم دي. اخو اغا سيرت كتا سوهو رئي كنا نمونا سيرت بانو رئي تفصيلا، او بيدا مكمل سيرت تلا غواهو رئي زه په زه دا خبر بسته مخې ته راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مؤمنانو لپاره ډېر نرم دی، شفقت کوونکی، مهربانه په مؤمنانو باندې. یو سړی وایي چې نعام یو سنر وای نو نعام وای نو، کافرانو سره معامله بل شانو. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم. الله وی د صحابه کرامو تذکره کوي کافرانو سره به سختی کوله مؤمنانو سره به نرمی کوله، او زموږ څه حال ده؟ زموږ د مؤمنانو سره بد اخلاقۍ ته وګوره، هغه بد کردار ته وګوره، او چې د انګریزانو مبارکې شي نو هر یو په خوله کې اوبه راشي صفتونه به کوي داویلي کیابي. نو د الله د دشمنانو دپاره نرمي جوړه شوې ده، او د الله د ملګرو دپاره سختي جوړه شوې ده. مؤمنان دی یو بل سره وران شوي دي، مسلمان یو بل ته زړونه سخت دي. نو پیغمبر په زړه کې محبت او شفقت د مؤمنانو لپاره خاص. سوال زړه کې دا راځي چې موضوع څه ده او آیت د کوم ځای راغلی؟ موضوع خو دا دی چې پیغمبر د توحید د خبرې ډېر خیال کړی دی، هر هغه لارې بنده کړې دي چې هغه شرک ته رسېږي، به یې دا آیت راوړو. دې آیت او دې موضوع څه تړون دی؟ بل څه مونږ ته هر سره رسولي ده، او په هغه هر سره رسولو کې یو مسله هغه د څه ده؟ د شرک نه د بچ کېدو او توحید ته د راوړېدو. پیغمبر حرسناک دی د مؤمنانو دپاره چې دوی ته خیر ورسي، نو هغه خیر کې یو خیر دغه دی چې د شرک لارې بنده کړې ده او د توحید لارې مونږ ته ښوولې ده. وعن ابي هريره رضي الله عنه هغې نه به دې حدیث راوړی. أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا، لا تجعلوا بيوتكم قبورا، د خپل کورونو نه مقبري ما جوړوي. د دې څه مطلب دی چې د کورونو نه مقبري ما جوړوي؟ د دې دوه مطلب دي. یو مطلب هغه دا دی چې مړي په کورونو کې مخه خوي، مړي په کورونو کې دا مخه خوي، نو دې نه مقبري مه جوړوي. دغه انسانان ژوندي انسانان اوسېږي، بیا په دې باندې څوک دا رد کولی شي چې دا خو صحیح شو، زه خو د پیغمبر دا قبر په کوم ځای کې دی او په کور کې؟ جواب دا دی چې دا خاصیت دی دغه، لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه روایت دی، ما من نبی يموت الا دفن حيث قبط. او دویم جواب یې شو عائشه رضی الله عنها کړی وایي، د پیغمبر دا قبر ولې په کور کې دننه دی؟ چې بوت او جومات تی جوړ نه شي، خلک به بیا بندګي کوي. نو د پیغمبر دا مسله څه شوه؟ استثنایي مسله ده، خاص مسله ده. نو یو مطلب یې دا دی چې د قبرونو نه د کورونو نه مقبرې مه جوړوي، یعنې دغه ځای کې مړي مخه خوي. خدویم او واضح هغه دا دی چې د کورونو نه مقبرې مه جوړوي، یعنی مطلب دا دی چې مونځونه پکې کوي، په مقبرو کې مونځونه نه کېږي. یو حدیث کې دا راځي، دا الفاظ ورسره زیات دي،
ویلا تجعلوا بیوتکم قبورا دخپلو کورونو نمقبری مجلوی وجعلوا من صلاتکم فی بیوتکم ویلاتاو شکا منزون کوئی نسیسا پکی بکم زی کوئی پا کورونو کی کوئی چی مقبری تی جوڑی نش پا یو حدیث کی در ازی چی دا قرآن تلاوت پکی کوئی چی مقبری تی جوڑی نش و دا اهم فائده دا گور یاد ساتی دین واضح شوا چی پا مقبرو کی نمونزون کی و نبکی تلاوتون کی الا دا جنازی منز الا دا جنازی منز دا استثنائی مسئلہ دا جنازی منز کی دیش بلدہ چی جنازی پا منزل کی سجدہ و رکو دا بکی نشتی دا جنازی منز کی پا مقبرہ کی خدا غین علاو چی هر منزی دا پا مقبرہ کی نکی دا مسئلہ مخ کی تفصیلن بیانشو درشان تلاوتونا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور کی تلاوت کوئی گنا مقبرہ باتی جوڑیش مطلعی چی مقبرو کی سوک تلاوتونا نکی دلتا بلا فائدہ انسان لپا کار دے چی دخپل منز غٹ عیسیٰ پا کور کیا دا کئی غٹ عیسیٰ وہ جدہ دا حدیث کی رجی صحیح بخاری صحیح مسلم کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی افضل صلاة المرء فی بیته الا المکتوبہ دیو انسان غور منز اگر پا کم ذکرے اپا کور کی دے سوا دا فرض منز نا چی نارینا دا پار دا بجمعات کی لازم دے اپا دی مسئلہ باندی زمان دیر خلق ندی پوہا او یا بی پوہ دی خو عمل پی نکی من اگوی سنت او نفل او ہر سب کم زکی اپا جمعات کی حالانکہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داوا چی اگر با فرض منز پا جمعات کی کہو او نفل او سنت با کم زکی کول پا کور کی بے کول لدی دلیسا کور برکتی می زمان پا دی کورونو کی برکت ولی نشتی یو وجہ دا غیر دادا چی زمان پا کورونو کی منزد پارا منگ سا برخ ندا خاص کرے سلفو دا طریقہ را روانو اگوی با کور کی یوزی خاص کرده ولتا با جنمازا چولو پوخ دلتا با اگوی تاجود کول منزون با کول دید لسا با کور کی برکتی وزن با کورونو کی نارینا دا سر منز نکی دل آخری جی پرزی منز با جماعت کی ہو کی چلا بل کوری نکی داشان تلاوتون زن با کورونو کی نکی اگوی دل لسا کور کی برکت ختم شی ولی دا مسئلی لی ریشی ویدی پلانی با پلانی بانی کوری کری دیو جادوی بی کری دیو دائی کری دیو دغی کری دغی یو وجہ دادا چی پا کور کی تلاوتو ننکی گی دا قرآن او کم کور کی چی تلاوت نکی گی کور کی شیطانانی او کم کور کی چی شیطانانی نالتم دقا قیسی رازی چی کوری شوی دیو جادو شوی دیو دا کار شوی دیو دغا کار شوی دیو نو دیزی کولنی نصیحت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا داشو چی دا کورون نبسن جوڑوی مقبری دویم ولا تجعلو قبری عیدا او زمان دا قبر نبا میلہ نجوڑوی عیدا عید کی دو معنی پرتی تھی یو لکا مثال کہ اختر دے چی پکال کی یو پر رازی اوڑی کی اختر بے یو پر رازی غٹ اختر عید وہ تولی ہوئی لئنہو یعود لیکن چی ہر کال لا رازی دلتے دی عید ولی ہوئی میلتی جوڑی شیس مطلب سمطلب شو یعنی دا سڑے پا مخ دی قبر لا رازی زی و رازی زی او رازی نو دی قبر نسا جوڑی شو میلتی جوڑی شو وی اللہ دا دا تی ما جوڑا وا و صلو علی او پا ما بانی درود وائی فا ان صلاتکم تبلغنی حیث کنتم تاسو چی پا حرزی کیینو دا درود ما تا رسی رواه ابو داود دا حدیث ابو داود روڑے بی اسناد حسن پا حسن سند سر و رواتو ثقات او رویان دلیسی قدی وی دیر ناشنا مسئلہ دا چی لا تجعلو قبری عید زمان دا قبر نبا میلہ نجوڑا وی فائدہ دا ساتھ دا گوری غلط طریقہ دا چی دا کم ملگری مسئل نبوی تلار شی نو دا هر منزن بعد زی او پا قبر بانی سلام کی و بیاوری میلے تی جوڑا شوکا نشو گروہ لا تجعلو قبری عیدہ او دے پا مخزی رازی کن رازی پا مخزی رازی ختم دیسی شو زم شو ما بلوم شو غم شو قبر پا خواکی سمر رس جوڑ شو لیتا میلے ہوئی ذکر دا خبری دا ساتی دا تعصب خبری ندی او ند دی خبری دی چستا دا پیغمبر سر محبت دا خدا ذات سر جو علونی خبر ناوری او کونی خبر ناوری
نا سوچ خبری دی د سلف صالحین و صحابه کرام و تابعین هدینه ده مثلا نه ده ثابت چغو ماشینه بوی ته لړو په مخه به قبر لټلو سلامو یې به کول ته چرته وسړی او پیر لاړو سی زکه امام مالک رحم الله به په دې خبر باندې غوسه کېدو چې چا به دا وی چې د پیغمبر د قبر زیارت می وکړو په دې به غوسه کېدو او دا به وی اصل زیارت هغه د څه دی هغه د مسجد نبوي دی د پیغمبر د قبر د زیارت او په دې سلام اچول دا په هغې کې دننه راغی دا طریقه د هغوی نه نو نقل چې په مخه به راتلو په مخه به راتلو نو بیا د هغه په باره کې هم څه خیال دی چې راشي او دغسې کې چغې وهي او دعاګانې غواړي او دغه جنګلو باندې لاس راکاږي او غښکولۍ راښکولۍ ما تاسو قصه کړې دغسې کې ما ډېر عجایبات لیدلي خو یو پکې دا ډېر عجیب لیدلي وو هغې ته که تاسو خیال کړی په لشتکي دیوالې ورته والې چې څوک اخوانه اوري نو ما یو ولیدو کمیس پرتوګۍ اچولي هغه په دغه په لشتک باندې لاس وو بیا به دې دننه به دې سینه وو په دې مخه په سټوړي وو بیا دې بډه کې لاس دننه کاغذي کې وو نو بیا چې کوم هلته هغه پولیس ولاړ وي په سیکورټۍ باندې د هغه سره علما یې نه هغه ما ته وکتو چې وی خندل یار ته دې خیال دی ما دې زړه کې وم خیال مې ورته دی خو خیر ته دې نه خبر چې دا یو ملک والی وو دے تو گورا پریشتک بنیلا سواو بیا پا بدن رکا گا دی کسی دی آخر دی کسی دی پیغمبر خداوی چی میلتی مجرد دیر زر زمان او دلتا دیر تلر اطلق و پرید شرکیات و کفریات پا کی شروع شوی دی او پا ما بانی درود وای تاسو چی کم زی کم درود وای غماتا را رسی یعنی دا دغی دا پار تاسو دلتا رش ما جوڑا وای یو سڑے دی دیر زلے کی چی پیغمبر میں سلام ہوئے لے او دا چاز لکی منگو تو ہوئیو منگو تو ہوئی دلتے ہوئی دا دیزی نم اللہ و ترسی اسلام سنگ رسی نو حدیث کی دا دی امام محمد بن حنبل رحم اللہ راولے چی ان للہ ملائکہ سیاحین فی الارض دا اللہ دیسی ملائک تی پدی ملکو پدی ملائکو کی دیسی ملک تی دا اللہ چی آغا اللہ مقرر کری دا ملائک تی دید پارا چی دوی گرزی پدی زمکہ کی چی سوک پا پیغمبر بانی سلام و درود ہوئی دوی رسی پیغمبر تا نو ته چې په کوم ځای کې ستا درود او سلام الله رسی چاته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نو دا کوشش مه کوه چې زه قبر له ورشم او هلته به یې کوم یعنې بیا به د قبر نه څه جوړ شي میله به ترې جوړه شي له دې سره دا درس هم اختتام ته ورسېد او په دې مبارک باب کې یو روایت بل پاتې شو یو حدیث یا او یو او دا به انشاءالله پر روان درس کې پوره کوو او دا مسئله دا غیر بیا باب دے باب پا بیان دا دی کی چی پا دی امت کی بم دیسی خلقی چاگا با دا بوتان و بندگی کی دا دا باب وضاحت بکو اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوکی کی پا قرآن و حدیث باندی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پا توحید و پا سنت و باندی دا مرگ پوری قائم و دائم لری هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.